ایجنسی ډیره زیاته مهمه او ډیره زیاته زموږه چې کوم سټریټیجیکلی پوینټ اف ویو سره هم ډیره زیاته مهمه ده. دا د چې کوم زموږ و قبایلي ایجنسی دي په هغې کې د ټولو نه پاپولس ده، د ټولو نه زیات ګنجان آباد دا ده. لکه که د دې آبادۍ ته وګورو بیا د رقبې ته وګورو، آبادي یې څه غالبا شپږ اووه لکه ده او رقبه یې څه 2000 یا 200 مربع کیلومتره ده. شمال طرف ته دی چې کوم دی نو باجوړ دی، دغه شان بیا د چارسدې پېښور سره دا لګېدلی، دې طرف ته خیبر ایجنسي ده، هغې طرف ته ننګرهار سره چې کوم دی نو د دې بالکل شریکه ده. خیبر ایجنسي اوس هم چې څومره مهمه ده نو د دې نه زیاته مهمه ده په تېرو وختونو کې هم پاتې شوې ده. لکه سکندر اعظم دلته راغلی دی، جنګ یې کړی دی، لږ څه وخت لپاره دې ځای ته هغه راغلی دی. ٹھیک شو. ها مطلب ہے چې د ګنداره تهذیب دا هم برخه پاتې شوې ده. دغلته یکغون کې یا امبار کې داسې ځایونه مختلف قسمه راپیدا شوي راغلي دي په لاس باندې چې هغه په دې باندې دلالت کوي چې یاره دلته ګنداره تهذیب هم پاتې شوی دی. دغه څه مطلب بعض ځایونو کې پکې کیندنې شوي دي، نو هلته دا شمشان ګاټ نه دا هندوان چې پکې سوځي دا هم راغلي. مطلب دا دی چې په سوونو زرګونو کاله وړاندې دلته هندوان دلته هر قسمه یا هغه خلک په دې لاره تېر شوي دي. یو خو دا خبره ده لکه موږ د خیبر ایجنسۍ ذکر کوو نو د خیبر دره چې کوم دی که نه دا د سنټرل ایشیا او د ساوت ایشیا د وسطي ایشیا او د جنوبي ایشیا ترمنځه چې کوم لوی لوی خلک وو، بادشاهان وو، حاکمان وو، حمله آور وو، د هغوی د تګ راتګ لار وه. د عامو خلکو دپاره لار چې کوم دی نو هغه مومند ایجنسي وه. ټیک شو. لکه دا د بادشاهانو په عام خلکو کې فرق څه عجیبه مساوات دي که نه، خو بزدونو نو دا ټکر صاحب دا مومند ایجنسي چې شوه لکه یا باجوړ شو، تاسو سوچ دا ننګرهار سره هم ټچ ده. دا آیا د دې کوم لکه مطلب اوس هلته هم چې کوم صافیان دي بالکل لکه مومند دلته هم دي، مومند اخوان دي، صافیان هم شته دی په مومند ایجنسۍ کې. خو دا د مومند د کم ځای نه راغلي څوک وایي دوه درې روایتونه دي چې مومند بابا او مومند بابا دا د هغه قام دی، دا مومندان چې کوم دي. ټیک شو. او بیا په دې باندې اختلاف دی چې د هغه قبر په افغانستان کې دی که نه دلته یکغون کې هم یو قبر دی. خو خلک وایي چې دا د مومند خو لوستې خلک وایي چې دا مسیزو بابا دی او چې دا یو بل لوی جرګمار و، دا د هغه قبر دی. مومند بابا خپل هغه افغانستان کې ښخ دی. نو ټکر صاحب د دوی بیا لکه د قوم چې کومه جرګه کېږي لکه دا اوس ذهن ته کوشچن نه لو مې بي ښه وي که غلط وي، خو چې کله د قوم جرګه کېږي نو ټولو ته راټولېږي او ذهن راټولېږي. نو آیا دا چې د دې کله جرګه وي د افغانستان والا مومندان هم ورته راځي که نه د دې بیا هلته قبایلي ریاست دی افغانستان کې، لکه د قبایلو دپاره هلته خپل ریاست دی. ټیک شو. اوس کو لوکل جرګه وي لکه مطلب دی چې د مومند ایجنسۍ د خپلو خلکو څه مسله وي نو هغه خو اوکې هلته ملک سیسټم دی که نه، ملکانان دي که نه، یو د قام ملک وي یو حکومتي ملک وي، دا به ډېر زیات مضبوط و. خو حالات داسې دي چې مطلب دا خو بهرحال دا زموږ کلچر دی. تاسو خبره کوله نو که دلته لوکل مسله وي اوس افغانستان خو افغانستان دی که نه، دا خو مطلب چې دلته ډیورنډ دی، کرښه ده. دې خوا د دوی خپله چې کومه لویه خپله جرګۍ نو خو خپل منځ کېږي. که داسې صحیح شو وي چې مطلب دا دی هغه د دواړو ملکونو طرف دی، لکه وړاندې ورځو کې خیبر ایجنسۍ کې د هغې طرف ته چې کوم قبایل دی او دې طرف ته د دوی جرګه شوې وه چې موږ به خپله ځمکه د یو بل خلاف استعمالولو له نه ورکوو د ټرانسپورټ حوالې سره. نو که داسې څه ایشو وي په بارډر باندې یا په ډیورنډ لاین باندې نو په پوله باندې نو بیا دوی یو بل سره کینی او خبره پرې تماس نیسي. ښه دوی اوس راغلي کله دي مومندان مومند ایجنسۍ ته نو یو تاریخ یا روایت دا وي چې دا د محمود غزنوي سره راغلي وو 1000 کاله وړاندې او د هغې نه تر اوسه پورې مومندان چې کوم دي نو هغه مومندان تکړه قام دی، تکړه خلک دي او ګرځي ټول ملک یې خواره دي. پېښور کې ډېر زیات دي که نه، اکثر چې څوک زموږ علاقو باندې ډېر مومند شته، مردان تغوی دغې سایډ مردان کې ډېر چې داسې ډېر ښکلي شانتې ویني دا مومند دی که نه، هغې ډېر مزېدار لکه ډېر دنګ لوړو ښکلي ښکلي شکلونه و دغه نو هغې بالکل الګ دغه کېږي. بل چې خبرې کوي ډېر دغه عبدالحاد مومند چې کوم دی دا لومبی پښتون دی چې دی د رشیا نه سپیس ته لومبی پښتون دی چې دی سپیس ته تللی خلا ته تللی مومند عبدالحاد مومند مزې دي د مومندانو کتونکو چېرته به ځای نه لنډې شانتې دمې ټایم شوی دی بیا راځو.